پخیر راغلی زم لانجمان یار که یو طرف ته پښتانه په قومونو کې یو عزتدار قوم ګڼل کېږي نو بل طرف ته هم په دغه پښتنو کې د حیرامنډۍ په یو ښه ګوټ کې بغیر د حلالي پلار نه پیدا شوي سداسې خانداني ډمان هم شته کوم چې نن سبا د عزت او د غیرت نه هغه شلیدلې جانګې جوړ کړی د کم شلیدلې جانګې که څوک سلسله د بړستنو ګنډلو پستن باندې وګنډي خو بیا به هم د اغوستو نه بعد په یو نه یو پاتې شوي سوري کې د کوناټي څه نه څه پورزه ښکاري او همدغه د عزت او د غیرت نه شلیدلې جانګې جوړولو والا او بیا هغه شلیدلې جانګې اچولو نه بعد د خپلو کوناټو اډورټایزمنټ کولو والا دلګان خلک دا دي تاسو ذلیل قوم نه به دا ذلت نه وځي دا ډمتوب او کنجرتوب به تاسو پرېږدئ نه څنګه چې د صفا اوبو نه ډک منګي ته څوک د څښا اوبو یوه قطره ور واچي او دغه څښا اوبو د هغه یوې قطرې ورچولو په وجه د صفا اوبو نه ډک هغه پوره منګی څښا شي بلکل همدغه شانتې یو څو په نوم پښتانه ډمان په پیسو د پنجاب نه یو څو ډمې راولي او د پښتو په سندرو کې په داسې ګنده ګنده لباسونو کې وګډوي او دنیا ته د پښتو د کلتور ګنده تصویر وړاندې کولو سره سره دا خبره هم وکړي چې وګورئ پښتانه دومره بې غیرته دي چې د پښتنو ښځې داسې لباسونه کوي او داسې ګډېږي حالن کې اصلیت دا ده چې په دغه ډمو کې د 90% نه زیاتې ډمې دغه په نوم پښتنو د لګانو ډمانو د پنجاب او سیند نه په پیسو باندې راوستې وي او د نوټونو چاپ کولو دپاره د پښتو په سندرو په داسې ګنده ګنده لباسونو کې وګډي او د دنیا په مخ کې د پښتو نه د عزت جامې وباسي او پښتو او پښتانه پوره دنیا ته بې عزته کړي او چې کله بیا په پیسو باندې خپل جسم عزت او غیرت خرڅولو والا د دغه پنجابیانو ډمو دغه دلالان چې ځان ته پښتانه وي د دغه دلالانو نه چې بیا څوک دا تپوس وکړي دا پنجابي ډمې تاسو ولې راولې ولې په داسې ګنده ګنده لباسونو کې د پښتو په سندرو ګډوي او پښتانه په بدناموي نو په هغه ټایم کې بیا دغه تش د نوم پښتانه دلالان په جواب کې دا وایي چې مونږ خو غلط څه نه کوو دا خو یو فن دی او په دغه فن مونږ خلک هم انټرټین کوو دنیا ته د پښتنو کلتور وړاندې کوو دنیا ته دا ښایو چې مونږ پښتانه په فن کې ستاسو نه وروستو نه یو او ورسره داسې نور یم او تیبوتې وایي او په فخر سره د دې خبرې ثابتولو یو ناکامه کوشش کوي چې مونږ د پښتنو خدمت کوو د پښتنو دپاره ښه کار کوو او د فن په کټاګرۍ کې په دې خپلو کنجرتوبونو پښتنو له عزت زیاتو نو په دې ځای کې بیا ماته د مشرانو هغه یو متل رایاشي چې وایي که ټول کلی مړ شي خو بیا هم ډم چرته د کلي جرګمار نشي جوړېدی هغه ځکه چې ډم سړی چې نو په هغې کې دننه قدرتي طور باندې د دلتوب داسې پرزې لګېدلې وي چې د دلتوب دغه پرزو په وجه هغه ډم چرته داسې ښه کار په خپل ژوند کې اډو کولی نشي چې دغه کار څوک تعریف وکړي او هغه کار د قوم دپاره د عزت سبب جوړ شي بلکې که ډم سړی چرته ښه کار هم کوي نو هغه ښه کار به هم دومره د ګند نه ډک وي چې یو عام کس به یې کتل کله هم برداشت نه کړي لکه څنګه چې تاسو اوس دې ځای کې کتلی شئ دا د پښتو د سندرې بهاینډ سین دی یعنې دا د پښتو یو سندره شوټ کېږي په کم کې چې پوره د 70 کالو د زړې نیا په عمر دا ښځه دي د لګانو او په نوم پښتنو دلالانو د پنجاب نه په پیسو راوستې ده او د پښتو په سندرو یې ګډۍ او هغه ګډېدل بیا څنګه دي چې دا تاسو کتلی شئ اولې د نیا بیله د هیډ لایټو په دې ځای کې پوره دړۍ دړۍ مالوچ ورمنډلي دي هیډ لایټ یې لږې غټې غټې ښکاري او په مخ یې هم ورلسه ایکسټرا پوډر موډر تپلي دي چې د بوډۍ نښې پکې پټې شي او بیا هم صفا ښکاري چې کم سے کم د 80 کالو زړه ابۍ ده او بیا یې ورسره د زوی په عمر د سکرو په زوړ غار کې چېرته موندلی شوی دا سوځېدلی بریتور کوتک ور پرېښودی دی ورته یې ویلي دي چې به یې که په سندره کې اسمان یادېږي که ځمکه یادېږي که اتي یادېږي او که د اتي سر ته به په سندره پسې نه ځي بس د سندرې د شوټینګ دوران به خپل سر د دې شپږمنیزې بوجۍ په هیډ لایټو پورې داسې مږې لکه چې تا چېرته په ژوند کې په سترګو مخکې داسې هیډ لایټ یې نه لیدلې د دیو داسې کنجرتوب ته کتلو نه بعد زما دا زړه وایي چې سړی دا دواړه سره د دیو د دې رحمان نومي دلال ډایرکټر د توت په ونې پورې وتړي او د 80 ورځو بدبوداري جرابې ورله په خولو کې ورومنډي او بیا ورله په بربنډو کوناټو د 400 د ګاڼۍ تازه ګوړه ومږي او بیا پې سرې مچۍ ورپرېږدي چې په دې کوناټو ورته هغه سرې مچۍ ورننوځي چې بیا دیو پوره 6 میاشتې د درد د لاسه د شپې پړ مخ سملي او دا چغې وایي چې اماره په کونه توبه یم پیر پښتنو کې سونګز پر ډانس نہیں کرے گا د دې نه بعد بیا دا یوه بله د پښتو د سندرې د شوټینګ دوران جوړه کړی شوې ویډیو ده چې پکې یو ځل بیا د پنجاب د طرف نه په پیسو باندې راوستی شوې یوه بله د 40 کالو زړه پنجابۍ ډمه د پښتو په سندره ګډۍ او دې له هم په هیډ لایټو کې مالوچ ورمنډلي دي ورسره یې په خوا کې ورته په چوک کې د بیرې د سوري لاندې خلکو له په 5 روپۍ هګۍ خرولو والا دا مړویسي هم ورپرېښودی دی او دې ته هم دا خبره کړې ده چې که دنیا ورانېږو که سمیږي ته به بل څه نه کوې بس د سندرې د شوټینګ دوران به د ځان نه بغیر د سټیتوسکوپ نه د ښځو د هډ بیټ معاینه کولو والا بچهباز ډاکټر جوړ کې او د 40 کالو د زړې پنجابۍ ډمې په هیډ لایټو پورې به د خپل یو طرف د غوږ داسې مږي لکه په هسپتال کې چې ښایسته ښځه لیدو نه بعد یو نیم بچهباز ډاکټر خپل سټیتوسکوپ پټ کړي او په غوږ باندې د ښځو د زړه د درزا معاینه کوي
د دیو د داسې کنجرتوب چې وینم نو زړه مې وای چې اول سړی د دواړو کې د عارف لوهار پسه چمټه ومنډي او بیا پکې د شاته طرف نه د شړشمو پوره سلور لیټره تیل ورواړي او بیا ورله په ناره خېټه باندې په سور چی کې مضبوطه جمال ګوټه ورکي او بیا پیرستو تروي شوملي سره د خلاص پلی وسکي چې پوره د یوې میاشتې د پاره دیو بیا په لارو کوسو روډونو د فرمان کسکر په شانتي د شړشمو په پټو کې په ولاړه دستونه ولي ورسره دا چیغې هم وایي چې زمونږ د پلار په کونه توبه مونږ بیا داسې کنجرتوب چرته ونه کو تر څو پورې چې داسې یو یادګار حادثه د دیو سره نشي وي تر هغه پورې دا د لګان د دې د لتوب نه نقل اړيږي د دې نه بعد بیا د سکرو په زوړ غار کې د دې مندلې شوی سوځېدلې بریتور کوتک دا یو بل د سندري د شوټینګ دوران ویډیو دا چې پکې بیا دا سوځېدلې کوتک ماغه سټپس کې کم چې د یو کالو دی زړې پنجابي ډمي سره په دې سندره کې کول داسې دنیا د فاشي نه ډکه د پښتو سندري دی د لګانو جوړې کړې دي که اوس مې درته پاره و سندره باندې جدا جدا به شروع کونو پوره د 2 غنټو فلم به جوړ شي دی وجنه چې زما د خبرې کا مسل مقصد دی غیل راځم چې د دې د لګانو په داسې کنجرتوب باندې د پسنه طریقه د پښتنو په معاشره کې مکمل پابندي ولګولې شي دیو پښتانه نور داسې نه بدنامي اوس به دې ځکه څه خلک دا مو چې ماته د دیو د کنجرتوب نه څه تکلیف د چې په دیو باندې د پابندۍ د لګولو ډیماند کوم نو بای ماته تکلیف د دې د لګانو د دې کنجرتوب د دیو د داسې بیوده ډانسونو نه دی بلکې تکلیف ماته د دې خبرې نه دی چې ولې دا د هرامنډي پیداوار او د غیرت نه خالی شوی دلالان د پنجاب نه دا ډمې راولي د پښتو په سندرو غډي د کنجرانو اولاد هم دغه پنجاب کې په پنجابي سندرو غډوي ولته په پیسې غټي مونږ پښتانه پیولې بدناموي اوس که په دې کې څوک دا تاسو کوي چې لنجماره تا څه پته ده چې دا جنکی دیو د پنجاب نه راولي د پښتو په سندرو غډي نو بای دا ثبوت تاسو وړاندې ده مینوالو په ټیک ټاک مینوالو وګوره زمونږ دا وخت په ملک باغ کې په شوټینګ کیو اپنا نام بتاؤ مانا پیارو والوں کو मेरा नाम किरण है دا کنجري پنجابي ډمي د کومه چټکه پښتو نه ورزي دا د لالانې د پنجاب نه په پیسو راولي او د پښتو په سندرو غډي او پښتانه په بدنامي دی وجه نه زده دی ویډیو په ذریعہ د خیبر پښتونخوا ګورنمنت او هغه سرکاري ادارو ته د کوم ادارو چې دا ډیوټي د زمونږ د ټیکس نه په دې خبر ځان لوچتي تنخواګان اخلي د فحاشي خورولو والا اډو خلاف به مونږ قانوني کاروایی کوو دغه ادارو ته زما د پوره پښتون قوم د طرف نه دا درخواست ده چې مهرباني وکړي د خیبر پښتونخوا په ځمکه چې دا کم سره روان دي د دیو خلاف اکشن واخلي او زمونږ عزت زمونږ وقار زمونږ غیرت او ورسره زمونږ راتلون کې نسل هم د دې کنجرتوب نه بچ کړي نور سوم نه نو کم سے کم دومره خو د لازمي وکړي شي چې په هغه ډمو ډمانو باندې د پابندي ولګول شي کم چې د بهر یعنی د پنجاب او غیره سایډ ناراضي په خیبر پښتونخوا کې د پښتو په سندرو داسې بیوده ډانسونه کوي په دغه باراني ډمانو پابندي ولګي نو بیا چې کم د پښتانه ډمان دي د دیو د فحاشي د اډې په خپل بندي شي او دیو بیا د فحاشي خورولو په ځای ځان لچرته د نسوارو دکانونو کولاو کې د حلال رزق به پیدا کوي او کله بهر نه داسې ډمي پښتونخوا ته راتلو بیا په داسې لباسونو کې داسې ګنده ډانسونه په آن سکرین کول نو بیا نور معاشره د ګند او د فحاشي نه صفا کول ورسره د پښتنو د عزت او د غیرت سندري او نغمه ویل اسی فالتو دي مولانا بجلیګر صاحب د خدای وبخي کاغذ ژوندې ونه والله کده د پشانت کنجرانو داسې بیوده ډانسونه په آن سکرین په آزاد جوړ باندې کړي اوس به موږ په خپل د دیو سه علاج کوو نو کدا ویډیو ساسو خو خوشي وي نو دا ویډیو لایک کړئ او مخکې هم شیر کړئ ورسره د داسې نور ویډیوګانو د لپاره زموږ یوټیوب چینل لنجمار لازمي سبسکرایب کړئ را روانه ویډیو کو ملاویګو دغه پوری د ځان ډېر خیال ساتي د خدای پامه زمونږ ځوان د چې ورکړي مونږ دومره زمانه کې نشته دم زمانه زمونږ نه ده مونږ نه یو چانه کم په وړو خبرو مونږ نه اخلو څه غم د بدو سره بد یو د خو خلکو مرهم دوست وي که دشمن تر مرګ نه پرېږدو خوشحالي وي